بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم بلال د ډیټابیس کلاس سره او نننی کلاس کې به وایو سلیکټ سټیټمنټ. سلیکټ سټیټمنټ دا زموږ سره د دې لپاره یوز کیږي چې کله موږ ډیټابیس جوړ کړو، په هغې کې یو ټیبل جوړ کړو او په هغه ټیبل کې څه ډیټا پرته وي هغه موږ واپس ځان ته شو کول غواړو، واپس پکې څه ډیټا کتل غواړو. نو دا یې لپاره زموږ سره بیا یوز کیږي سلیکټ سټیټمنټ. لکه زموږ سره دا ټیبل موږ جوړ کړلی او په دې کې تاسو غواړئ چې موږ سره آی ډي او نیم صرف شو شي، نو دا تاسو د سلیکټ سټیټمنټ په ذریعې سره شو کولی شئ. د دې سینټیکس زموږ سره داسې دی، که تاسو سپیسیفیک پیلډز غواړئ، سپیسیفیک ډیټا غواړئ، نو د هغې لپاره کمانډ داسې دی چې سلیکټ کمانډ به تاسو واخلئ، سلیکټ سټیټمنټ به واخلئ، کالم کم چې تاسو غواړئ، کم پیلډ چې تاسو غواړئ هغه به واخلئ. که تاسو یو اخلئ نو یو واخلئ، او که یو نه زیات اخلئ نو کامه به ورکوئ، او بیا داسې بل کم پیلډ چې هغه به اخلئ بیا کامه، او سو آن، او په هغې پسې بیا پرام او د ټیبل نیم ستاسو ټیبل چې کوم نوم وي هغه به ورکوئ. ټیک شو. او که چېرته تاسو غواړئ چې تاسو ټول پیلډز چې کوم دي ټوله ډیټا هغه شو کوئ، نو بیا به صرف سټار دا به پکې ایډ کوئ، او دا کم پیلډ چې تاسو اخیستي دا به پکې نه اخلئ. ګورئ لکه سلیکټ سټار فرام او ټیبل نیم. ټیک شو. دې نه بعد بیا موږ اګزامپل په دې باندې اخیستی، مثال کې طور پر دا زموږ سره یو ټیبل دی او د دې نه موږ آی ډي او نیم شو کول غواړو، صرف آی ډي او نیم. نو زموږ سره کمانډ داسې دی چې سلیکټ آی ډي کاما بیا نیم فرام ټیبل نیم چې کومي دا به ورکوي. نو دا به زموږ سره ریزلټ زموږ سره به څه شی راکړي، آی ډي به راواخلي او نیمز چې کوم دي دا به زموږ سره راواخلي. اګزامپل select data from all fields. نو زموږ سره مثال کې طور پر دا ټیبل دی او موږ غواړو چې دا ټول ټیبل کې چې څومره ډیټا دا دې موږ ته شو شي. نو زموږ سره سیمپل دا کمانډ دی select star from table name چې کوم تاسو ورکړی هغه به ورکړي. ټیک شو. نو ګورئ دا ټوله ډیټا چې زموږ سره کومه ده دا موږ ته شو شي. بیا زموږ سره ویر کلاس دی. ویر کلاس دیو داسې وایي چې د ویر کلاس is used to extract only those records that fulfill a specific condition. چې زموږ سره یو ټیبل دی او موږ څه ډیټا ترې راوباسل غواړو، راایستل غواړو، شو کول غواړو، خو په هغې باندې موږ یو سپیسیفیک کنډیشن اپلای کوو. نو دغه لپاره بیا زموږ سره ویر کلاس دا یوز کیږي. د دې سینټیکس زموږ سره دا دی چې سلیکټ کم سټیټمنټ چې دی دا به موږ واخلو، او د هغې نه بعد ویر کلاس دا به واخلو، او کنډیشن چې کوم موږ ورکوو هغه به واخلو. اپریټرز ان د ویر کلاس. زموږ سره په ویر کلاس کې چې کوم اپریټرز دی نو یو ایکول اپریټر دی. ایکول به تاسو پیژنئ چې دا زموږ سره کله کنډیشن دا زموږ سره سیم وي، مطلب موږ یو ویلیو ورکوو چې دا که چېرته دا د دې سره یو شان شي نو هغه به موږ ته شو کوي، او دا زموږ سره د ناټ ایکول نشان دی، مطلب چې ایکول ورسره نه وي نو بیا به زموږ سره کوم څه چې ایکول نه وي نو هغه به نه راخلي، کوم چې ایکول هغه به نه راخلي، او کوم چې ایکول نه وي هغه به زموږ سره راخلي. او د دې لپاره زموږ سره دا یو ساین چې کوم دی دا هم یوز کیږي. بیا ګریټر دین دی. نو ګریټر دین تاسو پیژنئ چې دا زموږ سره زیات دي، موږ یو ویلیو ورکړو په کنډیشن کې، که د دې ویلیو نه زیات شي هغه دې راخلي. لیس دین چې کم وي، مطلب موږ یو ویلیو ورکړو چې د دې ویلیو نه کمه راشي. مثلا موږ 18 سال ایج ورکړو، که د دې نه زیات وي نو موږ ته چې راواخلي نو ګریټر دین دا اپریټر دا به یوز کوو، او که د 18 سال نه کم موږ غواړو چې د 18 سال نه د کم ایج والا وي هغه دې موږ ته راواخلي، نو لیس دین دا به ورکوو. بیا ګریټر دین آر ایکول مطلب دا شو که چېرته د 18 سه یو شان یا د 18 نه زیات نو هغه دې راخلي، او لیس دین یا ایکول مطلب دا شو چې یو ویلیو ده که د هغې سه یو شان یا د هغې نه کم وي، مثلا د 18 سال سه یو شان یا د 18 سال نه کم وي نو هغه دې راخلي. او بټوین لایک او ان دا اپریټرز دا به انشاءالله موږ نیکسټ کلاسز کې بیا ایکسپلین کوو. اګزامپل د ویر کلاس زموږ سره مثال کې طور پر دا ټیبل دی او په دې کې موږ غواړو سلیکټ آی ډي نیم، زموږ سره آی ډي او نیم دې راواخلي د دې ټیبل نه، خو د هغه چا نیم او د هغه چا آی ډي دې راواخلي چې هغه د سوات نه وي، باقي د دیر چې څوک دي د کوهاټ چې څوک دي هغه دې نه راخلي. نو موږ څه شی وکړو سلیکټ او آی ډي نیم فرام ټیبل نیم او ویر ایډرس دا زموږ سره هغه کنډیشن شو که چېرته ایډرس دا ایکول شي د سوات. نو ګورئ ریزلټنټ ټیبل به زموږ سره څه شي آی ډي 102 نیم احمد او دا زموږ سره د سوات دی. نو دا دواړه یې زموږ سره راواغستو. راځو دا پریکټیکل کوو. نو هغې دپاره زه به اوپن کړم مای اس کیو ایل او زیم دا به
زیم به زه آن کم په زیم کې به اپاچي او مای اس کیو ال لا به زه سټارټ کم او دینه بعد زه به کولاو کم مای اس کیو ال ورک بنچ ټیک شو. دا زما سره کنیکشن دی دا به زه اوپن کم. د ټول نه اول زموږ سره سلیکټ کمانډ دی ټیک شو. سلیکټ کمانډ زموږ سره داسې کار کوي ګورئ. سلیکټ زه غواړم چې زما سره ټول ټیبل دا شو شي نو سلیکټ او سټار نشان دا به زه لږ داسې راغټ کم او فرام مطلب د هغه ټیبل نه ټیک شو. او د ډیټابیس نوم زموږ سره دی سټوډنټ ډاټ موږ ټیبل کې تاسو وګورئ زموږ سره دا دوه ټیبلز په دې کې دي او زه غواړم چې دې ای ام پي کم ټیبل چې دی د دې نه دې راواخلم. ګورئ سلیکټ سټار فرام سټوډنټ ډاټ ای ام پي او که دا زه رن کم نو ګورئ دا ټیبل ماته شو. اوس په دې کې زه سپیسیفیک ډیټا کتل غواړم لکه مثلا زه غواړم چې ما سره نیم او ایج دې سره راواخلي نو ګورئ دا سټار دې په ځای به زه ورکړم آی ډي کاما او بل چې تاسو کوم غواړئ زه به ایج راواخلم یا نیم به زه راواخلم. زه وایم چې ماته دا دوه صرف راواخلي دا به زه رن کړم نو ګورئ زموږ سره آی ډي او نیم چې کوم و هغه راواغست. زه غواړم چې ما سره د دې اډرس هم راواخلي ټیک شو نو کاما بیا اډرس او دا به زه رن کړم نو ګورئ زموږ سره اډرس کې دا ډبل ډي دی سپیلینګ میسټیک دا به نه کوئ ټیک شو. دا به زه رن کړم نو ګورئ زموږ سره آی ډي نیم اډرس دا زموږ سره راواغستو. په دې نه بعد اوس زموږ سره ویر کلاس چې کوم و هغه دی ټیک شو. ویر کلاس کې موږ کنډیشن ایښو که نه نو ویر به زه واخلم هغه سلیکټ هغه سټیټمنټ دی او ویر کلاس به واخلئ. ویر کلاس کې به زه دا واخلم که چېرته اډرس د ټولو نه اول خو زه دا رن کوم چې زما سره زه اډرس وګورم چې په اډرس کې زموږ سره کوم ځای دی ټیک شو. نو زه غواړم چې صرف زموږ سره مردان والا چې کوم څوک دی صرف دا راواخلي. دې ځای کې به زه ورکړم ویر کنډیشن به ورکړم ټیک شو. کنډیشن زموږ سره زه اډرس ورکوم چې اډرس زما سره ایکول شي ټیک شو ایکول شي او دا زموږ سره سټرینګ دی ټیک شو اډرس مردان دا زموږ سره سټرینګ دی دا به زه په ډبل کوټس کې دنده ورکوم. که دا چېرته زما سره ایکول شي د مردان اډرس ټیک شو نو صرف هغه ډیټا به راواخلي چې کوم مردان والا کسان دي. ګوره په دې کې موږ سره ټي ام جي کسان هم دي سوات کسان هم دي لاهور کسان هم دي او مردان کسان هم دي. په دې کې موږ سره صرف هغه کسان راواخلي کوم چې د مردان دي. که دا زه رن کړم ګورئ زموږ سره مردان والا صرف کسان راواغسته که نو. اوس په دې کې زموږ سره ناټ اپریټر دی. ناټ اپریټر یو خو داسې هم لیکلی کېږي ټیک شو او بل زموږ سره داسې هم لیکلی کېږي. اوس به زموږ سره هغه راخلي چې کوم د دې مردان نه علاوه یي مردان به نه راخلي د مردان نه علاوه چې کوم یي هغه به راخلي. ګورئ که دا زه رن کړم نو ګورئ په دې کې که تاسو وګورئ په دې کې زموږ سره مردان په هېڅ ځای کې نشته نو دا زموږ سره ناټ اپریټر شو ټیک شو. دې نه بعد بیا زموږ سره ګریټر دین اپریټر دی. زه وایم چې زما سره د ایج راواخلي خو د هغه چا دې راواخلي چې د هغه ایج زما سره ګریټر دین د 20 نه نو ګورئ که دا زه رن کړم د چا ایج چې د 20 نه ګریټر دی ګورئ 25 28 30 دا زموږ سره شو دا یې راواغسته که نه. که لیس دین زه غواړم نو ګورئ لیس دین اپریټر او دا زه رن کړم نو ګورئ لیس دین زموږ سره سوري دا به زه لیس دین کړم ټیک شو او لیس دین زموږ سره ګورئ 19 دی او 18 دی د 20 نه چې لیس دین کم دی هغه زموږ سره راواغستو. اوس په دې کې زموږ سره ګریټر دین آر ایکول دی. که چېرته زموږ سره د دې 20 نه ګریټر شي د 20 نه زیات یا د 20 سره یو شان وي هغه دې زموږ سره راواخلي. که دا زه رن کړم ګورئ دا زموږ سره 20 25 28 20 30 دا کسان یې راواغسته که نه. اوس چې لیس دین د 20 نه یا د 20 سره یو شان وي هغه دې زموږ سره راواخلي. نو لیس دین آر ایکول ټو اپریټر چې زموږ سره کوم دی هغه دا به زه رن کړم نو ګورئ دا یې زموږ سره راواغستو. اوس په دې کې زه په دې سلیکټ سټیټمنټ کې هم زه سپیسیفیک کنډیشن ورکوم چې زما سره صرف نیم او جنډر راواخلي. نو ګورئ زه به نیم ورکړم کاما جنډر او دا به زه کم رن نو ګورئ زموږ سره د کمو کسانو ایج چې د 20 نه یو شان یا د 20 نه کم نو هغوی ایج زموږ سره هغوی نیم او جنډر یې صرف زموږ سره راواغستل. نو دا و زموږ سره نننی کلاس سلیکټ سټیټمنټ او ویر کلاس. امید دی چې تاسو به دې باندې پوه شوي یئ. انشاءالله نیکسټ کلاس کې به موږ د ویر کلاس دا مزید هم مخکې په وړاندې وړو نو راکئ د نیکسټ کلاس پورې ماته اجازت.